ده ورو سوال کړی دی چې دا حدیث څنګه دی و چې چا آیت الکرسی وي د اودس نه بعد نو الله به له څلوېښت درجې اوچتوي، څلوېښت درجې به الله د ده اوچتوي، او د هر ټکي نه به د یو ملائک پیدا کیږي چې هغه به د ده دپاره بخانه غواړي د قیامته پورې. آیت الکرسی کې چې څومره ټکي دي که نه، هر ټکي نه به الله یو ملک پیدا کوي په ملائکو کې، او هغه به د قیامته پورې د ده دپاره بخانه غواړي. او زر مصیبتونه د دنیا به ته الله لري کی، او زر مصیبتونه د آخرت به ته الله لري کی. دې حدیث باره کې ویته څه وایي؟ الجواب دا حدیث باطل دی، مکذوب، دروغ دی. دیلمی صاحب راوړی دی په مسند الفردوس کې، په سند کې راځي مقاتل ابن سلیمان، او په هغې کې داري چې چا آیت الکرسی وي د اودس نه بعد اعطاه الله عز وجل ثواب 40 عالما ورفع له 40 درجة وزوجه. ويكتشرت دي سلي دا آية الكرسي ودا أو دسنا بعد الله بولا دا سلويخ علماء أجر وركي أو سلويخ درجي بي وچتيك أو سلويخ هورو سلوى دا وادكي. دا إسناد موضوع دي، موضوع ستوي من غلطتي دیکھ، دا یو نه دی، دا راوی دا مقاتل ابن سلیمان، کذاب مشهور، دروغجن مشهور، دروغجن دی. او دا فایده ده کی ډیره اهمه فایده ده، خصوصا د طلبة العلم د پاره. امام نسائی وی وی مشهور دروغجن چې هغوی احادیث منګړت جوړی او بیانی یې په مدینه کې و، ابن ابي یحیی، دا په مدینه کې و، د ډېر مشهور په مدینه کې، ابن ابي يحيى. او په بغداد کې و واقدي، واقدي په بغداد کې و. او مقاتل ابن سليمان دی په خراسان کې و، خراسان علاقه کې مقاتل ابن سليمان، دغه دی روایت کې چې دی. او محمد ابن سعيد دی په شام کې و، واقدي په بغداد کې دی، ابن ابي يحيى په مدینه کې دی، مقاتل ابن سلیمان په خراسان کې دی، او محمد ابن سعید دی په کوم ځای کې دی؟ دی په شام کې دی. بله خبره چې پکې راغلې ده چې زر مصیبتونه به ته الله درکړي، دا یو روایت کې راځي، خو هغې کې هغه روایت پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته مرفوع نه دی. هغه سیب داري چې ابو جعفر الباقر دا خبره کړې ده چې چا آیت الکرسی وپیروي نو الله به ته زر مصیبتونه دنیا درکوي، او زر مصیبتونه د آخرت به ته درکوي. خو دغه سند یو خو مقطوع دی په ابو جعفر الباقر باندې، او بیا په هغې کې هم داسې راویان دي چې هغه کمزوري دي. لکه یو راوی دی پکې عمر ابن ابي المقدام، دا رافیزي دی، عمر ابن ابي المقدام رافیزي. امام ابن معین به ویي ليس بشی، هیڅ شی نه دی وی. او امام نسائی به متروك الحديث، ده دنه څوک حدیث نه لري، دا پرېښودی شوی. امام ابن حبان به ویي دی وی منګړت روایتونه بیانوي. حاصل د خبرې داری چې دا خبره د کوم باره کې چې د ورور تپوس کړی دی یا چې ته حدیث وي د هغې تپوس یې کړی دی، دا خبره څه ده؟ دا منګړت ته ونه ده ثابت، والله اعلم.